أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. الله تبارک و تعالی مخکیو فرمائل الطلاق مرتان طلاق وزل دی دو پیری طلاق ورکول دی معنی دارا چی دری طلاق پیوز مور کوئی زکر دری طلاق چی کلا ورکلشی دا غین و رشتو بیا دا خاون دا پار دا خزا نحل علیگی ترسو پوری چی بل سڑی پا نکاہ نی اغسطی او آغا توادشی او آغای پخپل مرضی بانی بیا طلاق کی او بیا داغی نورستو عدت تیر کی دری حیزونا سلاست قرو یا دری میاشتی او که حاملوی نودد حمل ولادت کشی نو بیا دا غین او رستو دا دا دی زوج اول اولنی خواند پارا حلالیگی. درین طلاقونا کچا پا یو زبانی ورکلو پا جدا جدا ورکلو دا واقع کیگی. پا یو زبانی درین طلاق ورکول پا یو لفظ سرا یا پا جدا جدا الفاظ سرا دا مکروح دی دیتا طلاق بدعی ویلے کیگی او طلاق مغلظ دسی نده پکار که خام خواه سره دری طلاق ورکی نو پا یو میاش کدی یو یو طلاق ورکی پا یو میاش کدی یو طلاق پا بلکی بل پا بلکی بل او پا داسی حالت کی چی ده زنانا بیماری نوی ده بیماری پا حالت کی بهم طلاق نورکی لگه عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما حدیث کی رازی آغا خپلی یہ بی بی تا طلاق ورکو د بیماری په حالت کې چې هغه بیمار وه نبی علیه الصلاه والسلام ورته غوسه شو او رجوع کړ دې خپلې خبرې نه او دې ښځې ته رجوع کړه نو بیا یې رجوع کړه. درې طلاقونه واقع کېږي لکه څنګه چې مخکې تاسو ته بیان وشو. یو زنانه راغله وې د الله رسول زه خپل خاوند طلاق کړم په درېو طلاقو سره. دغشان عویمیر عجلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نبی اسلام پا مخ کی دری طلاقونا ورکلو او اخپل خد چدا آغای پا دری طلاقو بانی طلاق اکلا بکشر دری طلاقونا پا یو زی نواقع کی دی او دا یوی صحابی دین نبی اسلام با طویلی او منکڑے بیو. دغشان تی دا رفعی قرضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بی بی اغرال او نبی علیہ السلام تا یو فرمائل چی طلقنی زوجی ثلاثا زما خاون رفعی قرضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ما تا دری طلاق راکلو او داغین او رستو زو عبد الرحمن رضی اللہ عنہ سر زما نکاو شو وزد عبد الرحمن سر خوشال نیما زاغ اخپل خاون تا دیا و پس کیگمو زما دا خوخه د زاغ سره بیا نکاح وکم. نبی علیہ السلام تو فرمایل نه زاغ سره وستا دوباره نکاح نه کیږي تر سو پورې چې د غزیم خاون ته توا د شوی نه او زاغ سره ستا وخت نه تیر شوی او جما نه دی شوی کورواله نه دی شوی نو ته دا غاړه پر نه حلالېږي او هیڅ کلم نه جایز کیږي. نو کله چې زنانه هغې ته درې طلاقه میلاو شي او بل خاوند یې په نکاح باندې واخلي
نو مسله دا ده چې یوازې په نکاح باندې دا دغه اولنی خاوند لپاره نه حلالېږي او نه جایز کېږي تر څو چې د دویم خاوند ته واده شوي نه وي او هغه ورسره ملاقات نه یې کړی او بیا یې طلاقه کړی نه وي او عدت نه یې تېر شوی نو دا د هغه لپاره نه جایز کېږي خو دویم به یې واخلي هلته به واده شي دا سره به وخت تېر کړي او بیا به ول هغه طلاق ورکړي بیا به عدت تېر کړي هغې نه پس په دا اول لپاره بیا حلالېږي اوس که چا په دې شرط باندې دا مسئله په دې شرط باندې دویم سړي ته په نکاح ورکړه هغه ته یې دا وویل چې تاله په نکاح در کوم خو ته به یې بیا طلاقې زما دپاره یې حلاله کړي آیا په دې شرط باندې چې دا نکاح وشو دا نکاح کېږي او که نه کېږي زمونږ استاسو د مذهب امام نعمان ابن ثابت ابن زوطا امام ابو حنیفه رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې آو بالکل دادا په دې شرط باندې دا نکاح کېږي ځکه شروط پاسېده او سره نکاح نه پاسېدېږي نکاح وشو خو دا طریقه کول دا شرط ایښودل دا مکروه دي بعضې ائمه لکه امام شافعي رحمه الله فرمایي چې په دغه شرط باندې نکاح نه کېږي او هغه حدیث پیش کوي نبی علیه السلام فرمایي لعن الله المحلل محلل والمحلل له الله تعالی دې لعنت وکړي په حلالوونکي باندې او په هغه کس باندې چې د چا لپاره حلاله کړی شي امام صاحب رحمه الله او زمونږ احناف جواب کې فرمایي چې دا حدیث زمونږ دلیل دی نبی علیه السلام پې لعنت ویلی دی ځکه خو مونږ وایو چې مکروه دي چې دا شرط پکې کېښودی شي ځکه چې نبی علیه السلام لعنت ویل دی که لعنت یې نه یې ویلی بیا خو مکروه هم نه وه د نبی علیه السلام د دې الفاظو نه معلومیږي چې دا حلاله وشوه نکاح وشو محلل او محلل څوک چې حلالوونکی دی او د چا دپاره چې حلاله کړی شوه د هغې زور د دې الفاظو نه معلومه شوه چې دا حلاله وشوه یو ګورئ د حدیث الفاظ دي یو د هغې سرسري ترجمه ده او یو د هغې په اصل مطلب باندې پوهېدل دي زمونږ دا فقها ائمه اربعه څلور امامان دوی ته خدای پاک په قرآن او په حدیثو باندې پوهه ورکړي وه من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین تفقه فی الدین دې ته ویله کېږي چې ته د قرآن او د حدیث هغه اصل معنی ته ورسې کومه معنی چې د الله ته مراد ده او کومه معنی چې نبی علیه الصلاة والسلام مونږ او تاسو ته د قرآن کړله صحابه کړی ده او د قرآن چې کوم ترجمه او تفسیر او معنا او مطالب نبی علیه السلام بیان کړي دي او صحابه بیان کړي دي هغه ترجمه او هغه تفسیر هغه معتبر دی او د هغې په خلاف چې څوک تفسیر کوي او ترجمه کوي دا خطا ده قرآن چې څنګه الفاظ مونږ او تاسو ته را رسېدلي په نقل باندې دغه الفاظ دغه شان ته وی نه دا قرآن دی دا ټیک دی خو که دې کې دی الفاظ عدل بدل وي دا دې غلط وي په دې دې لمونځ هم نه کېږي او مجرم شي او که دا دې جایز وګڼل نو دا کفر دی ځکه د خدای په کلام کې رد او بدل قصدن عمدن دا کفر دی نو دغه شان ته د قرآن کریم او د احادیثو ترجمه او تفسیر هم هغه دی چې کوم د نبی علیه الصلاة والسلام نه نقل دی صحابو نقل کړ دی بیا تابعینو بیا تبع تابعینو دا دین ټول مونږ ته د استاذۍ شاګردۍ او د نقل په ذریعه رارسېدل دی د دې وجه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي من فسر فی القرآن برأیه و اصواب فقد اخطأ چا چې په قرآن کې د خپل عقل نه او د خپل ګیډې نه یې پکې ترجمه او تفسیر وکړو که دغه ترجمه او دغه تفسیر صحیح هم ثابت شو بیا هم دی خطا دی دغه شان نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چا چې من کذب علی متعمدا فقد بوأ مقعده من النار رواه المسلم او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم متفق علی حدیث تے غالبا مسلم شریف کیم ذکر دے نور سیاہ ستو کیم نبی علیہ السلام فرمائی چاچی پا ما بانی قصدن دروغ ہوئی دزان نا پا جہنم کی محل تیار کو لیکن من خلق اکثر احتیاط نہ کو عام چرت سا خبری دا عربی و مقولی یا اسی چرت سا مشران سا خبر مشہور ہے نمانگوی پا حدیث کی راغل گی نبی علیہ السلام فرمائل دی چې تا ته پته نشته د
دا حدیث دم پتہ نشتا و تحقیق نشتا دا علماء دی نری اوریدلی دا بدنوی چی پا حدیث کی راغل دی دی وجہ نگوری زمان تبلیغی حضرات او مشران سمر احتیاط کئی که حدیث و تیاد همی اوریدلی همی و بیاوی دا حدیث مفهوم دا سی دی مفهوم وی دا سی نو چی حدیث دی ولی که دیشی زمان نا پکی سکمه بیشی راشی دا دا مفهوم دا خبر چیو که دا شانتی علماء دې د پاره آسانه طریقه بیان کړی دا چې کله د حدیث وی عربی الفاظ دی وی نه او کما قال رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الفاظ مو سره احتیاطن وی چې څنګه چې نبی علیہ السلام فرمایلی کې دې شي ستانه پکې په یو لفظ کې کمه به شی راشي نو اسې نه چې ځان په جهنم کې زې جوړ کې ستاسو په خیال الله چې ثواب ګټم حدیث می بیان کو قران می بیان کو او الته کې به الټه د جهنم ته ځي دې وجنه احتیاط نو په دغه شرط باندې که نکاح وشي نو بیا هم حلال ده او جایز ده نو الله تبارک و تعالی فرمایي فإن طلقها پس که چېرې دا ښځه یې طلاقه کړه درېم طلاق یې ورکو پخوا به د جاهلیت په زمانه کې او د اسلام په شروع کې اول چې وحی شروع شو وه نو داسې به وه چې د طلاقونو حد نه و معلوم نو چا به لس طلاق ورکړه او که چا به زر ورکړه او کسل به وکړو ورکړو او بس دا ښځه به در لپاره بیا هم جایز وه نو ډېرو خلکو به د زنانو سره ظلم زیاتی کوو او دا طریقه به یې کوله طلاقوله به یې او بیا به یې ورته رجوع کوله وایي ته زما ښځه یې بیا به یې ورته طلاق ورکړو بیا به دوه درې میاشتې به داسې به پرېښوده نه به یې بل سړي ته پرېښوده چې په نکاح یې والي نه به یې زادوله او نه به په خپله ښځه کوله د هغې د حقوقو خیال به یې نه ساتو ظلم زیاتی به یې کوو د دې وجه نه الله تبارک وتعالی حد مقرر کو چې د خاوند دپاره چې حورې د هغه دپاره صرف د درېو طلاقو حق حاصل دی د درېو نه اخواته بیا دا حق نشته دی چې درې طلاق یې ورکړو د عدت تېرېدلو نه وروسته بس دا د درېو طلاقو ورکولو سره نکاح مات دی دا اجنبیه ده مغلده شوه بیا چې کله دې عدت تیر کړو د هغې نه پس چې د دې کم ځای مرضي ده په خپله خوښه به بل ځای کې نکاح کولی شي د ده له اختیاراتو نه ووتله فإن طلقها که چېرې طلاق یې کړه ده یو کس راغی عبدالله بن عباس صاحب ته وفرمایل چې ما خپلې ښځېله سل طلاق ورکړو عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه ما وفرمایل چې دا درې طلاقه خو دې واقع شو په یو ځای او دا یو درې کم سل طلاقونه چې نور دي دا خو څه د الله په کتاب پورې ملنډې کې ځکه قرآن کې وایي درې طلاق ذکر کړي د دین اخوا ته نشته دی او ته ما سل طلاقو باندې طلاق ورکړو نو دین هم معلومه دا شوه چې درې طلاقونه په یو ځای واقع شو دي ورنه عبدالله بن عباس یې بوته ویلي وو که نه چې تا سل طلاقونه په یو ځای ورکړي نو یو طلاق شو دی یو کم سل چې دا اصل لاړو وایي نه درې واقع شو او دا درې کم سل چې دي دا ته د الله تعالی په کتاب پورې ملنډې کې د دې وجه نه د اهل سنت والجماعت زموږ د دیوبند او زموږ د احناف مذهب هم دا دی چې درې طلاقونه په یو لفظ سره که په جدا جدا الفاظ سره دا واقع کیږي فإن طلقها زموږ سره په دې باندې ښه مرفوع او موقوف روایات دي که چېرې طلاق یې ورکړه طلاق یې ورکړو دې ته فلا تحل له نو حلال نه ده د ده لپاره من بعد وروسته له دې درېیم طلاق ورکولو نه زمنګا په معاشره کې خلق سوسو تیرې طلاق ورکی او بیا هم وای دا زما خزه ده وای دا چرته هم د خزه نه ده دا اجنبیه ده دا پردی ده د هغې سره ناسته پاسته او څه چې دي دا ټول ناجایز او حرام حتی تر دې پورې تنکحا چې دا نکاح کی زوجن غیره د بل خاوند سره د نکاح دا نسبت چې دا خاوند تم کیږي او دا ښځې تم کیږي ځکه نکاح چې دا ایجاب او قبول لري لپاره شرط دی ښځه وایي چې ما تا ته ځان در کړی دی او سړی ورته وایي ما قبوله کړي نو دا نکاح په شریکه کېږي د دواړو خو زموږ په معاشره کې داسې ده چې د ښځې له طرف نه یا د هغې پلارې یا اتری یا ورور یا بل څوک ذمهواري او هغه وایي چې ما ورکړی ده او سړی په خپله اکثر هم نه وایي کم چې نکاح کوونکی وي بلکې عموما دغه هلک نکاح کوونکي یا پلاری یا اتری یا بل څوک مشر وکیل یې کتلی
او اصل کې دا نکاح چې دی دا د ښځې دی او د دې سړي دی. نو ښځه وایي ما تا ته ځان بخلی دی او درکړی مې دی او هغه وایي ما قبوله کړې دوه ګواهان پکې موجود دي بس دغه نکاح دی چې نکاح کې دا زوجن غیرهو د بل خاوند سره نو نکاح د بل خاوند سره وکړي څه معنا خاوند خو هغه ته لګېږي چې نکاح ورسره مخکې نه شوی چې نکاح ورسره نه شوی هلته خو زوج نه ویله کېږي د دې وجې نه د دې لفظ نه تن کې خنه زمونږ علما احناف یو مسله راوباسي د دې تن کې مطلب دا دی چې دا ښځه واده شي او د خاوند سره ملاقات وشي د دې تن کې معنا دا کوي چې دا ملاقات وکړي د دې بل خاوند سره جماع وکړي د دې وجې نه بغیر د جماع نه دا نه حلالېږي او دغه روایت د رفاعه قرضي رضی الله تعالی عنه هغه باندې د ټولو صحابه او تابعینو د ټول امت په دې باندې اتفاق او اجماع ده د دې وجې نه هغه شهرت ته رسېدل دی د شهرت درجې ته حدیث مشهور دی او په حدیث مشهور سره زیادت په کتاب الله باندې جایز دی نو یوازې په نکاح باندې دا د اولنې خاوند لپاره نه حلالېږي تو پور چې دا دویم ته واده شوي نه وي فإن طلقها کچر دې دویم خاوند هغه بیا په خپله مرضۍ باندې طلاق ورکو وسط هغه نه طلاق ای د دې اول په زور نشته کداغه شرط یو سره یخو دی یا د استاد لپاره به حلال کم نکاح کې بیا وته چې نه زې نه طلاق او قزم خوشاله وا بیا خبر اخلاص ده فإن طلقها کچر هغه طلاق کړه فلا جناح علیهما پس نشته گناه پرې ځانو باندې چې عدت تیر کی بیا د غاولنې خاون او دا خله دوباره بیا نکاح تازه کولای شي ایا تراجا چې دا ځوان واپس یو بلتا ان ظننا کدی خیال کی ای یقیما چې دی وقای مساتی حدود الله احکامات الله تعالی دی بل د حقوق به خیال ساتي دې کې وسی یو بل مسله دا چې کله دا خزه دی اولنې خاون ته واپس شو نو د سر نه به دا خاون چې دی بیا د دریو طلاقو مالک شي او کله یو طلاق ورکړی یا دوه طلاقونه ورکړي او بیا یې بل واخلي هغه طلاق کې او دی اولنی ته بیا را واپس شي آیا وس به د سو طلاق مالکی نو هم د امام ابو حنیفه امام یوسف رحمت الله علیه قول او مذهب دا دی چې درې طلاقونه یې ونړول او دا خاوند د درې او بیا د سره مالک شو چې دې دویم خاوند واغسته نو دغه شان ته که یو طلاق دی اولنی خاوند ورکړی یا دویم او بیا دویم سړی په نکاح باندې واغسته او هغه طلاق کړو دی اول ته بیا راله نو دا اولنی خاوند بیا د سر نه د دریو طلاقو مالکی هغه اولنی او دوچی ورکړي هغه ونړیږي چې درې طلاقونه نړی او دی بیا د دریو طلاقونو مالکیږي نو دغه شان ته که یو او دوه طلاق ورکړي او بیا بل واغسته او بیا د تراله نو هم به بیا د سر نه دی د دریو طلاقو مالک شي وتلک حدود الله او دغه احکامات دي د الله تبارک وتعالی حدود دي حدود جمع د حد او حد وایي پاتک او بندیز ده نو دا د الله د احکامات چې دي دا هم په منزله د پاټک چې د دېنه اخوا ته به نه وړي وتلک حدود الله دا د الله تعالی حدود دي احکامات دي چې د دریو طلاقونه زیات حق د سره نشته دی او درې واړه طلاقونه په یو ځای باندې واقع کیږي دا د الله حکم دی یبینها الله تبارک وتعالی بیانوي دی لرا لقوم د پاره د قوم یعلمون چې هغه پوهیږي ډېر علما او ډېر خلک هغه په دې مسلو کې خطا کیږي هغه چې درې طلاقونه یو حسابېږي دا خبره بالکل خطا ده د قرآن کریم د دې آیت نه هم ثابته شوه او دغه شانتې د احادیثو مبارکونه مرفوع او موقوف احادیثونه او د ټولو صحابو د امت په دې باندې اتفاق ده چې درې طلاقونه په یو ځای واقع کیږي وإن طلقها كطلاق ورقدي فلا تحل له پس نه حلال ده هغه لپاره او دغه شان طلاق په ټوقم واقع کیږي او پرشام واقع کیږي ته غب کیږي ته په هر طریقه چې طلاق ورکو طلاق واقع کیږي نبی علیہ السلام فرمایي ثلاث جدهن جد وحزلهن جد الطلاق والعتاق والرجع من بعد رست حتى تردي پوری تن کی حاچ دا جماو کی زوجن غیره دا جما نسبت دے زوجی تا دے خد تا دے کے دا مجازن دے او دا شانت لفظ نکاح دا ہم دا جما دا پار استعمالی کی حقیقت تے پا جما کی زوجن غیره دا بلخاون سراخ فإن طلقها كشر يغ طلاق كلا فلا جناح عليهما بس نشته ده گنا پد دوانو باندې اي ترا جا چ دا دوانو یو بل تو واپس شي ان ظننا کبي دا خیال کو اي يقيما چ دي بقاي مساتي حدود الله احکامات الله تعالی حدود الله
وتلك حدود الله او دغه الله تبارك وتعالى حدود دي احكامات يبينها الله تبارك وتعالى بيان ودا اياتنا لقوم دبار دقوم كم قوم يعلمون چاو پويږي په دې احکامات باندې هغه دې الله تعالی بیانې ځکه هغه ته پیدا اخلي چې کم نه پويږي نو هغه پیدا نشي اخستې.